دا یو دو درې خبرې ملګری دوباره واوري. پرون څه بیان شوی د محرم په باره کې؟ د محرم باره کې وختي رانه چاته پوسو کوي په دې ورځ باندې وایي دا غوښه په خول خاني، نو د هغې متعلق دا خبره بیا واورئ. د محرم په دې عاشوري په ورځ باندې دوه قسمه عمل د حدیثو نه ثابت دی. یو عمل د روجې دی. پیغمبر علیہ السلام ارشاد مبارک مفہوم دے څوک چې د عاشوري روزه اونی وی نو عزت الله نه امید ساتم چې دا به د دوو کالو د وړو ګناونو د کفاره وګرځي، یو د تیر شوی یو د آینده، او دا روزه مستحب ده. بیا چونکی په دې رز باندې به يهودو روزه نیول او سیم نیوي، نو پیغمبر علیہ السلام وفرمایل چې دا غسه د يهودو مخالفت پکار دی، ځکه چې هغوی زموږ دین اسلام ته نه راځي. بیا به هغوی وایي چې زموږ اتباع وکړه، نو که آئنده کال له زه ژوندی پاتې شم نو زه به دې سره نهمه یا یولسمه یو ځای کوم. نو په دې ورځ باندې د عاشوري په ورځ باندې یو عمل د روجې دی چې موږ تاسو چې کوم نن د عاشوري روجه ونیو دا مستحب دی، ثواب دی. سبانه او بل ورځنه روجه چې دا نیول پکار دی، پیر نه یا د نه شورو. او بل په دې ورځ باندې دویم عمل چې ثابت ده د احادیثونه هغه فراخي ده په خپل اهل عیال باندې. پیغمبر علیه السلام ارشاد مبارک مفهوم ده چې څوک په خپل اهل عیال باندې په دې ورځ باندې فراخي وکي، د معمول نه زیات سپاخه کی، خپاخه کی، خرچه وکي، یا خیراتي پیسې خلکو لور کی، غریبانان ته ورکي، خو بس په څه طریقه باندې فراخي هغه پکار ده. انوې چې څوک په دې ورځ باندې لګه پراخیو کی، الله تعالی به د پوره کال د ل پراخ رزق ورکي، مکمل د بیا د دغه عاشوري ورځې پورې به الله تعالی د رزق کی پراخي واچي. نو دا پراخي سبایو مکی بل ورځې مکی، ځکه چې په دې محرم په دې ورځ کې په تاریخ کې مخکې رستواله کیږي خامخه. د سعودي ورځې زمونږ بل ورځې، کله کله د حکومت او په دې ملک کې زمونږ مخکې رستواله راشي، نو دو ورځې پراخي کوو کې نو صدقې په نیت باندې ثواب به زیات شي. نو یو عمل پکې په خپل اهل عیال باندې پراخي ده، دا دوه عمل د حدیثونه ثابت دي. نور د دینه علاوه میلې لګول، لکه پنجاب کې میلې لګي، یا چې کم ننو جلوسونه وباسل، مرسیې ویل، د علي رضی الله تعالی عنہ د حسن حسین رضی الله مبارک چې کم ننو هغه د جړا غ شعرونه ویل دي، ته مرسیه وایي، غزل ویل، اوزان پچړو ول، ماتم کول، دا ټول شرکیات او بدعات دي، د دې نزان ساتل پکار دي. دا غرنګ په دې ورځ باندې خلک جمعات کې راجم شي او د ذکر د شهادت کوي، دام چې کوم ننو د ماتم کې راځي بیان کیږي او هغه واقعه بیانېږي، خلک جاړي او هم خطیب په خپلم جاړي. نه، د حسین رضی الله تعالی د شهادت واقعه د محرم نه علاوه په بل رزم بیانول شي، خو نه چې خامخا به د عاشوري په دې رز باندې بیانې او بیا خلق را جمع کې او خلکم جړې خپلم جړې دي، ته ناسبیان وي. نو دام په دې ماتم د ماتم یو صورت ته او په دې ماتم کې راځي. نن په جمعات کې د دې چې کوم نه اجتماعي او ترتیب پکار دی چې خامخا د شهادت د تذکره دی وشي په دې رز باندې، او خلق ته مجاړي، خطیب دی خپلو مجاړي، دام د ماتم په شکل کې راځي. او نه چې کوم نه جلوسونه استل پکار دي، د دې په باره کې نه په چړو باندې ځان ول پکار دي، نه میلې لګول پکار دي، نه نور خرافات هغه پکار دي. زموږ په علاقه باندې خو نور خرافات الحمدلله نه کیږي، خو په دې خاریو کې زه خپل لاور کې پاتې شوم، هلته چې کوم خرافات کیږي، د ربیع الاول د نبی اسلام د پیدایش مبارکه چې کوم ورځ او په هغه ورځ باندې چې کوم خرافات کیږي، بیا په دې عاشوري پر ورځ باندې چې کوم خرافات یې موږ په خپل سترګو باندې لیدلې دي، انو دا سیزونه هلته کیږي، دلته خو نه کیږي، خو د دې سیزون نه چې کوم نو هغه ځان ساتل پکار دي. بس دغه دوه عمل په دې ورځ باندې ثابت دي، یو روژه نیول او یو چې کوم نو په خپل اهل عیال باندې پراخي کول. د دې نه علاوه چې کوم نو نور سیزون نه هغه ځان ساتل پکار دي. بل پراخي که کې نو کس شی پخې، نو کاغه غوخه پخې، کاغه الوا پخې، کاغه خواږه ککوړي کې چې څو صد وسی هر شی چې دنه کول شي. نو بعضی خلکو کې دا مشهور ده چې سالوا ملوا به خیر ده، که پخه کې دا ثواب دی، غوخه به نه پخې. نو نه داسې خبره ده، نه بس پراخي په شکل چې په کم شکل کې که دغسې پیسې چاته خیراتي ورکې،
که خیراتی غوښه دې پخه کړه، چرګان دې پخه کړه، ریجې پخې کړې، ریجو ته کې غوښه واچوله، تقسیم دې کړه، خپله دې وخوړه، نو بس په څه طریقه باندې د پراخۍ هغه شکل اختیارول پکار دي. د سیز منه پکې نه راغله چې دا سیز به کې او دا به نه کې، بس دغه سیزونه دي په دې ورځ باندې. نو د محرم دا روژه که د عاشورې څوک نیوي، نو سبانۍ او بله ورځنۍ روژه دا نیول پکار دي، یا ورسره چې د نهې د شروع دي ونیوي. بل د جادو متعلق یو ملګري رانه تپوس کړه، نو ما ورته ووي بیا چې تاسو دا حسن حسین مای وایه هغه رستا سما په یاد بیان کړی مو په دې پاڼه کې مونږ دا چاپ کړم، د مخکې دا مونږ تقسیم کړو. مای دا حسن حسین چې کله ته پابندی سره په کور کې شروع کې، کور والا دې شروع کې، تم شروع کې، چې د جادو اثر ختم نشو نو زه دې ذمہوار یم. ولی د دې ذمہواری الله تعالی په خپل اغست ده، الله تعالی د آیتونه نازل کړي د دې لپاره دي، جنات ختمی، د جناتو اثر ختمی، جادو ختمی. خو اغس یقیده غواړي مونږ نه چې ډاکټر 15000 پیس نی اغست نه زمونږ یقین نه جوړیږي، چې یو ډاکټر ورشي، ډاکټر لورشي، هغه د لګولای مولادر کی پیس میسنی انو یاره بس وې د کار نه.